الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرا أو دغب خاص رحمه وكرم سرا منغا كتاب التوحيد شروع كرو دي إمام بخاري رحمه الله فدي مبارك كتاب كي أو داخرني كتاب دي فدي صحيح البخاري كي فكتاب التوحيد كي مسألة دا روانه وچل الله سبحانه وتعالى حقيقي لا سنة دي سنج دا غد شان سرا خاي أو سنج دا غسر مناسب دي فأيكي وسو حديثنا ونگ بين کرو بداغين بعد حديث روڑه دي عبد الله بن عمر رضي الله عنهما پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي إن الله يقبض يوم القيامة الأرض وتكون السماوات بيمينه ثم يقول أنا الملك. الله سبحانه وتعالى د قیامت پر ورځ د ځمکه په خپله قبضه کې کی او په ښی لاس یا د ښی لاس نه به دا اسمانونه چاپیره کی او بیا به دا وایي چې زه باچا یم. خو دینه واضح شوه استدلال د کوم ځینه کوي امام بخاري بیمینه د الله لاس دی، حقیقي لاس دی. د دې نه به دا حدیث هم دقه معنی کړي. بیا حدیث دی فدي أن يهوديا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم يو يهودي راغب پیغمبر صلى الله عليه وسلم بس أويتي يا محمد إن الله يمسك السماوات على إصبع. پیغمبر صلى الله عليه وسلم تيوي ويالله داسمانونا طول فيو قوتك روشتك والأرضين على إصبع أو زمكي فيو قوتك والجبال على إصبع أو دا غرون ببلغوتك والشجر على إصبع أو دا وني ببلغوتك والخلائق على إصبع أو دا نور مخلوقات ببلغوتك ثم يقول أنا الملك يوخزي بيودا بوجزة باتايمة. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت نواجذه بيغمبر صلى الله عليه وسلم وخندل دمر وخندل تغاخون اخكارش ولي وخندل تعجبا وتصديقا له او دا خبر دي برابر کو تعجب کی شو چه دا مسلح دا خبر برابر یاد دا او يبم دا غشان. ثم قرأ بيد آيته وما قدر الله حق قدره سورة الزمر چه دي خلقو الله ديس قدر نده کرده سنچه بكار. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. دا موږ سره پرونم د آیت او داسې حدیثونه تېر شوي دي. د دې ځینه خو صرف دا ثابته نه شوه چې د الله لاسونه دي، بلکې یو بله خبره هم ثابته شوه چې د الله ګوتې مشتې. د الله ګوتې مشتې څنګه چې د هغه د شان سره ښایي. د دې نه بعد دا حدیث هم دقه معنی کېدی. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم لا شخص أغير من الله. ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده آغا وينا ببارك ده باب ده چه نشتی غیرتی ده الله نزیاد سوک. ده الله سبحانه وتعالى غیرت بیانه چه رب العالمين یو غیرتی باچا دی. او بیا حدیثی بیان کرده چه لا شخص أغير من الله ده الله نزیاد سوک غیرت من نشتی. حدیث الاول دی صحابه کرامو بخپل منز کی تذکرہ کولا نو دا سعد رضی اللہ عنہ سعد بن عباد رضی اللہ عنہ غیرتی ذکر کولا جیسا غیرتی انسان دی. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی تعجبون من غیرت سعد. تاسو کسو دا سعد رضی اللہ عنہ دی غیرت پا تعجب کیا چولی ہے چاسو ما غیرتی دی. واللہ لأنا اغیر منہ فاللہ میری قسمی چیزی دا غنی زیاد غیرتی اما واللہ اغیر منی واللہ زمان زیاد غیرتی دی ومن اجل غیرت اللہ او ایداد اللہ غیرت تکنو گروتو
حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن. فحش كارونه طول حرام كريدي كاغخ كاريدي وكاغبرتي ده لا غيرتك. ولا احد احب اليه العذر من الله. او ده الله سبحانه وتعالى ده ما زير الدير زيت خوخي جسوكو توزر بيان كي كان بس الله سبحانه وتعالى ده وزر قبلي ده. ومن اجل ذلك بعث الله يبعث المبشرين ومنذرين. او ده غير الله سبحانه وتعالى ده بيغمبران اللي قلي دي يرى وركونكي او زيري وركونكي. ولا احد احب اليه المدحة من الله. لم يشرح هذه ستير شو مخك شد الله ده خبر دير زيت خوخ لجسوكي صفتنا وحمدنا بياني. ومن اجل ذلك وعد الله الجنة. او ده غير الله الله ده خبرو بندقان وسر الجنة وعد كريده. مقصد بدي حديث كي سو غيرت ده الله سبحانه وتعالى يصفت غيرت حقيقي صفت سنجل الله ده شان سر خاي بدا فايدة ده ساتي كم سلي چي پا دي رباني ميني او ده دي رب خبر مني اغم غيرتي او باكي ايماني غيرتي گور ده بيماني نه او ده بيديني ده انسان بغيرت جوڑي ده انسان دوست جوڑي گوري. یو حدیث کی در ازی چی دیوت انسان با جنت تنیزی صحابه کرام یا رسول اللہ دا دیوت ستوی وی آغا چی بخپلو زنانو ولی غیرت نورزی نو غیرت انسان لکل نورزی چی کل بیدی نش چی دی بیدی نشی خز بازار کی گرزی پرده کئی که نکئی که کورت سوک رازی سوک نر اس پروائی نشتی دا بیدی نیسر انسان بی غیرتش. رب العالمین غیرتی باچاره بندگان چکم پا دمینی غبم غیرتی آنی. او دا اللہ سبحانه وتعالی دا اسی دا لگا حدیث کی رجل مؤمن القوی خیر من المؤمن الضعیف. دا تکڑ مؤمن پہر لحاظ سر دا غور دے دا آغا مؤمن چکم زورت دا مؤمن دیسی خون کئی جی تکڑی غیرتی زوروری زڑوری بادری دا دیر غور دے پا نسبت دا غبل نچا کی دا صفات نیشتی. اس گورا دا اللہ دی غیرت تا چی فحاشی حرام کڑا غیرتی دی دا نخو خیچی دی بندگانو کی دا فحاشی دینا دا مسلم رو تا چی کم سڑے دا فحاشو سرا دتی او پا کور کی دن دا فحاشی آلات پراتی نو دا سڑے سرے دا بی غیرت دی. باب قل ایو شئین اکبر شہادہ. باب دا دی آیت پر رنا کی چی قل او اے پیغمبر ایو شیئن اکبر شہادہ. اے پیغمبر تپوسو کد دوینا دا کم شی گوائی دا طول نغٹ گوائی دا. قل اللہ دا چا گوائی غٹ دا دا اللہ. فسم اللہ نفسه شیئا نو اللہ تا شیئوئے لسدی جائز دیتا کچھ اللہ زن تا شیئوئے یعنی منگ چی دوائیو دا اللہ نس شے غٹ نشتی وہیو کہ نو وہیو دا شے لفظ اللہ طویل سے دی جائز دی دلیل بدا دی. یو مولی سے وہ جاہلو خدا دے چی یعنی دا حق پرسو ملگرے وہ دا بیوی چی لگ زم دا حق پرسو سو کیا ما حزانی پا دی امام نوویم نورکو خونور داری جاہیلو آگا دیو کس را باس روانو یو اکسوی چی بای شیئ دا اللہ دا پر ویل جایز دی کل شیئن حالک ہر شیئ ختمی دن کے دے مگر یو اللہ شیئ لبز رانا ہے خال لیس کمیثل ہی شیئن نشتی دا اللہ پشن سشیئ. یا اگا ابل کس وطوی چی دا جائز دی دا وطوی دا نی دی جائز اپا دی غصہ شو سور شو شین شو دا بزا ثابت کم وطوی بیا او منی او کنا دا آغری بانی سم یر را غستو چیلکہ اسی پر اشتہ ثابت کرنے بیا حراج جاخہ جوڑے چی دا ناروا چی بیا ما پو حکومت تیسا پا گل وڑو سری تا خو سری حیاتو نی دا ذہن نو تیری کسی چلے بیوری ما داری سم اتب قل أي شيء أكبر شهادة.
وداخل ما سره وهل يعني زي كذي خبره خدي أقدر مشي وهل ترسيده ده الجهالة تغدا غي شين تألت السنجة ويشي نه جو خبر ثابت ده نو خير ده إيش خبرنا إمام بخاري وي وسمى النبي صلى الله عليه وسلم القرآن شيئا بل كي پیغمبر صلى الله عليه وسلم قرآن تم شيء ولدي أو هل هيك القرآن ده الله كلام ده مخلوق خونا ده كنا نو چې الله د کلام د پر د صفت ثابت دی شو د الله د پر ثابت شو دا اطلاق په کېدی شي په الله باندې دلیل وګوره راوړی دی حدیث ته وګوره سهل بن سعد رضی الله عنه حدیث ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه کس ته ووی کوم کس ته ووی هغه یو ته هغه زنانه چې په پیغمبر پسې راله وی وی ما ځان ته واده کا هغه ته څه ووی وی نشمه تاسو ډیریک پسې شي ورته پیغمبر ورته څه ووی وين شما بيو غريب صحابي ناس ويا رسول الله كا ساسو اجازه دي زو سر نکاو کوم کو سر سو دور کړه ایس و سر نو مون بین کړه واقعا کور دي زي کی امام بخاري دي دغه ټوکر راوړه وي هغه وتی چې اماك من القران شيء د قران څه شي درشتي هغه نعم سوره كذا وسورة كذا وبلاني سورة بلاني سورة سماها نمونة وسورة سموتة سيدة ودغوته ومهر كي وخا نو قرآن تريز كي سوي شيء نو جايز شو الله من اطلاق ده شيء كول ده جايز باب وكان عرشه على الماء ده الله سبحانه وتعالى وينا چ عرش ده الله بوبوبا ديو وهو رب العرش العظيم او الله رب ده دلوي عرش امام بخاری په دې باب کې دا ثابتوي چې الله سبحانه وتعالى عرش دې د ټول مخلوق نه اوچت دی او عرش به په اوبو له پاسه دی او رب العالمین په عرش له پاسه دی الله په کوم ځای له پاسه دی په عرش له پاسه دی بعض وایي نه ښۍ ته دی او نه ګس ته دی او نه مخې ته دی او نه شا ته دی او نه بره دی او نه کته دی چېرته دی ابو لوزیو عالم رات قصه بینولا وی الت پاکستان کی یو زیگی پروگرامونو یو بل مولا وی مونږ سره تلو عالم غړي دي سه خوش مزاج غونته کړي نو د دوه علماء تاریخي جداوي عقيدي جداوي نو بس دیو بل سره خبري روانه شو هغه په اعتراضات وکړو دی بل چې کوم د بلتي مولای شو دوله جوابونو که به توی زمان واوره کنه زمان سوال ام ده وی او که سوال سه سوال وی الله کم زکی ده آقا توی جهات سته خود الله نمونزه دی ده مولیان دی ورانی که جهات سته و عوام غلیش سو مغر سره جهات سته چه گوره سوی وی آقا توی چه گوره دلتا طول عوام نستی دا جهات ستة ستوي تدا واضح كنو خبر بدي واضح شك دا عوام خو پوهنش و جهات ستة و تاس پوش و اينا خو پوهنش و پوهنش اغاو جهات ستة دا دي كنش نا كتا دي نا برا دي نا خيط دي نا قست دي نا شات دي نا مخيط دي سوشو شبك شو اللا دلتا نشتي و اغاو تي جي مولي سو توبا توبو باس اللا تا واپس دا دوم رو وقت چيز دا پختانا و جنگی دو دهریو سر او ده کمونستانو سر خو پا دی خبر بندی کنی چا غوی اللہ نیشتی نن تری گینو تموینو ستا دوز دلی سمان رو باسم چی نیشتی یوزی کم نیشتی دهریو سوی وی اللہ ده سر نیشتی دهریو خالق نمانی کمانی نیمانی اوی ده دنیا بخپل پیدا شی او تموی چی نکت ده نبر ده نخیط ده نگست ده نشات ده نه نمخیط ده کم زکی ده بس وی مولی سب گرد ورش و دا خود عوام خو عوام خو اصلا که دا خبر پریوتا چاو از من خود دهریو سر پا دی نلگی او تا وسیه دا خبری که وی چه دیر را گیر که یو مولی سب یوی چه جس سیده زن پویگم خود ترا تا وسوی چه اللہ کم زکی ده تمی اس پوک نو ال تا پکی دیر مولیو نا اللہ ورک شه اللہ و تنی ده معلوم چه کم زکی ده وی بے جواب رکھو چھے نا نا اللہ ہر زکی دے
الله هر ځکه نو مې چې یو غوته چې مولي شنو بخبل خبره دې رد وکړه اول خو دې لمنډه جهاد سته سپا کړو اوس لمنډه هر ځکه کړو دا څه خبرې کې نو پای کې به دا سره جواب نو نو رب العالمین په عرش نه پاسې څنګه چې دا غره شان سره خای او عرش معنی د تخت عرش ته وي تخت او د عرش لاندې کرسی ده او د کرسی معنی موضع قدمی الرب د الله د خپوزه د الله د خپوزه د کرسی ده د کرسی نه مراد هغه کرسی نه ده ګوره وسیع کرسیه السماوات والارض نما خوته مخکې زه یو اداره کې وم یو مولوی صاحب راغی نو هغه ادارې والا ما ته وویل چې د ده نه امتحان والا دی پوهېږي که نه پوهېږي پوښتنو اما سره کېناست مشر ورور ورسره هم راغلی و مشر ورور یې سم صفت وکړ د پلاني ځي نه پارغ د پلاني ځي نه پارغ هغه غریب په خرچې کړې وې ځکه صفتونه یې ورکول ما صحیح د مولوی صاحب په عرش او په کرسۍ کې څه فرق دی ادي چې کتو کتو سوچ کوو کوو عرش او کرسۍ یو هغه بس هغه ورور ورته بلډ پریشر ورو ختو هغه مشر نه ځکه چې هغه غریب دلته مزدوریانې کړې دي او پیسې لیږلي لیږلي او د ده نه دا شی جوړ شوی دی چې دې د عرش او د کرسۍ فرق نه شي کول هغه ورته سم په غوسه کې په اخره کړو کرسۍ ته دا کرسۍ نه ته دا نه شي ویلی ما ورته وویل مجي صاحب ته ګرمي مه کوه غوسه کېږم ه د دې نه مراد دا کرسۍ نه ده خو بیا هم د دې خپل ورور نه تکړه اوس څه نه څه خو ولګه مولوی صاحب ته دا نه و پته چې عرش او کرسۍ کې سفر ته او زه درته د الله په کور کې دا خبره کوم ما ډېر کسان چې په عقیده کې معلوموم په دې ځي کې په دې سوال کې معلوموم او ډېرو ته دې پته نشتي ډېرو ته دې پته نشتي چې عرش او کرسۍ کې سفر ته زما خواته یو مولوی صاحب راغلی یو مدرسه کې وایي زه دلته په کار کېږم او دا چې شهادي وخوري که نه زه درته په الله قسم وخورم غټه دوره وړه دوره تفسیر او دا ټولی کړی ها بس ما سره کېناست یو مې قرآن دې ته دی یو دغه شهادت وکړ قرآن وته مې یاد و دا پته نه چې شادي رښتیا وي که دروغ خدا دغه د الله په منځ کې مې صحیح ده قرآن کې بدنه ته پوه شو کوم ما ته وی چې شیخ صاحب خبره دې سده چې مراجعه ما ډیر وخت نه ده کړی نو د اخري شلو کې وکړو د اولني لس کچې دي ما هېڅ خبره نه اخري شلو کې وو خو ما یې اخري شلو کې سوچ مې کوو دې چې کار وکړه چې د اخري لس به شي او د شل ماته کچې دي ماشي د اخري لس کې به شو خو ما د اخري لس ته یادې دي دې چې ماته کته وي رښتیا ووایم نو ما خو رښتیا ووایه وایي دې درې وکړې وکړه زه به دې دریو کې وګو تا به نه خفه کوم سورة الدهر کې مې دې ته پوه شو کو سورة الانسان کې او ده چې کوم عجایبات را ښکاره کړو په دغه ځای کې او کم مخکې او شاته شو غریب په بد حال بس ما بس صحیح ده پوره ده بس ما د قرآن بس موږ ته پته ولګېد عقیده کې دنه ما یو ته پوه شو کوم یو که عقیده کې ما عرش او کرسۍ کې څه فرق دی عرش او کرسی کی ما تاو تفسیر دور کڑی کم یاو ترجمه میں درجی ویاو ما تا دیزی کی سی ترجمه کی وسیع کرسی و سماوات و در سی ترجمه کی ما تا یوی شیخ سب ستا دا لی دمی غیر حرمانو او تمی ولی دی دا پورا دا دا پری دا قیسی دا دنیا چا کڑی دا تا با بیا که خوب ستا دا لی دمی حرمان آقا شهدی جان سر کی خود دیو روان شو لان داشتن یو ملی سی مخواد را غلو هم یو اداری را تویل و دن امتحان والا اما کینو مای مڑی یوری که نوری وی مڑی نوری مای مڑی نوری ایسی می بزنی دیسی مڑی نوری نه نوی یوری یوری مای چای ویلی دی دلیل سده چی یوری داشت سوچ کو یرو نور نیو خبر خود بجلیگر مولی سو یو بیان میں اولی دو آغی که اغیوی لیچو مولی اولی این دو سو مولا دا مدرسی نفارغی دا دا حال خد دقیشن یو مولا میرا گر کرو پا دق امتحان کی آخو سو یو دکان تاورا لم خبر را سر دیر کرو یو ما مولی سو دا هر سپری دا مولی اولی که ناولی یو ساقوی که زو تا هم چه اولی نم میرا گیری
کو تم چی نوری نو میرا گیری ال تا من زنی صحیح جواب وته نه معلوم کو تو معلوم به اس مشکل نو جمعه تی سی کتو کتو دیک مسلو کی تسل گوتو او پری دبس دا مسری دا خو اختلاف منه تا بس بس بالي وشري رايزي تانا بتبوس كي تعليمي كنه ويام مدرسين فاري كنه وياو تانا بتبوس كي مليس مد عوري كنه عوري تبا سوش دا وڑا مسئل دا پا پاکستان افغانستان انڈیا و دی ملکون كي خود طول جا خج کم جوڑ دا تصوف و دا قبر پرستي دا ادا دی مسئل دا لسره چه مد عوري كنه عوري او تو دا وڑا مسئل دا شاب هو مد عوري كنه عوري اسی ما تا کتو ما تو وی که عوري و کنه عوري زون بگیسا کار ده دقی شان راتو وی که عوري و کنه عوري زون بگیسا کار ده داو دیسا مسئلی دی جوی نوست دی یعنی دا خبرمی دی پوری کولا چه دیر پا که گره دیسی دی چه زان تا فارغ ہوئی او اغا پا عرش و پا کرسی کی فرق نیشی کولا خا عرش تا ہوئی تخت تا ہوئی چه اللہ پی دا پاس ده او کرسی سے تو ہوئی دا اللہ دا قدمونو زی حدیث کی رازی چی دا اللہ دا قدمونو دا زی قرآن کو دا اللہ اشارہ کردی دا وسیع کرسی و سماواتی و الارض دا اللہ دا قدمونو دا زی دا زمکی و دا اسمان نمغٹتے پر آخر دی او بیا عرش دا غی نمغٹتے دا طول دنیا ازمک عثمانونا دا کرسی پا مخ کی دی سیدی لکه پا یو شر ازمک کی چی یو بنگلے غزار کی حدیث کی رجی غٹا شر ازمک دا کنو سم غٹا لکه دی سویدر دا شری چی دی چی تکل مکی تروانی او پا دی شرو کی یو اڑو کی انتا کی بنگلے دی سی غزار کی آگے سب پتہ لگی دا دنیا دا دا بنگلے او دا دا کرسی دا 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 شرہ بیا دا کرسی دا عرش پا مقابلے کی دی سی دا لکه پا سحرہ کی چی یو بنگلے غزار کی دا اللہ عرش بے دا طول نغٹ تھی او پا دی طول دنیا لپاس دے پا اللہ لپاس سشے نشتی اللہ پا دی مخلوقاتو طول نوچت تے لپاس دے او دا بے دبی دا اللہ چی سوک داوی چی اللہ پا ہر زکی دے زکی چی مخلوق دے پی مخلوق دے پی لپاس کوس اللہ ہر زکی دی جماعت کیم دے او جماعت تا چت پی لپاس شو دی ٹیبل لاندیم دے اولیاء دو بی اللہ پا غزی کم دے چھ گناہونا بگی کی پا غزی کم دے چھو دسماتی بگی کی نا اللہ پا ہر زکی دے پا یو اعتبار سر دا خبر سیدہ پا کم اعتبار سر دا علم پا لحاظ دا لیدو دا اوریدو پا دی با دلائل پیشکو انشاءاللہ روان ادا مصر اللہ پا ہر زکی دے نور دا اللہ ذات کم زکی دے دا اللہ ذات پا عرش دا پاس ہے او سبحان اللہ چھ تعصبی اس دا مولیان دا کم چی دینا منکر دی چی اللہ دا پار جہات ستا بنا ثابتو منگیوم نثابتو اللہ پا ہر زکی دا کلوی او کلوی نا برا دے او نا کتا دے او کلوی نا خارج نا دنیا نا دے او نا دن پا دنیا کیا کل سو کل سو دوی چی پا خپل دا عرفات پا میدان کی وینے کا نا عرفات پا میدان کی او ما خام تا دا نجدی تیمی لاسون دقشن نولی دو آگانی واری واری کنا واری تاسو پا رفات کی سوکر دلے چلا سونے دیسی نیولی تو آگا نیولی یا زمکی تا نیولی یا گستر تا نیولی یا سید نیولی دلیم دے طول کمی تا نیولی برای نیولی و دقا ٹیم کیو تا دیسی خوک کی روان تا کیو مولی سو بداس تا خلا سونے برای نیولی ولی وی نی بس دا دا نا دا پخپل برزی دا سبحان اللہ پخپل برزی رب العالمین طرف تا دا لسون اسی برا کی کلا سڑی دی ستڑیشی گنا او دی دی سموسیبت براش یا اللہ اسی گوری برا که عقیده دی دا غیم نا عقیده دا ساتو اللہ حرزی کی دے غلط عقیده دا خوب بیا بم حضر با دی کم طرف تراخ کو دے کی دا با سب بی حسم رب کل اعلا اگا اللہ چی برا دے دا اللہ سر مناسب ہم دا دے چی برای او پا عرش تا پاسی دا اللہ سر مناسب دا گورا کل جی ویسانی ویداری تا ورشی او گو تا ویدار کارم دیسی ولو کو دیسی او گوی دا بری نادر دے کم جی نادر دے بری نا حالانکہ اگر دوی شر کتا دا جی کمرہ کی ناسی اگر انسپیکٹری کسی چیز کتا ناسی کن خو مقام غرطن دا اگر سر مناسب دا لفظ دے چی دا بری نا
اوس الله خالق دی او څومره لوی رب دی دغه سره دا مناسب دی چې هغه دې په هر ځای کې نه او په عرش ته پاسه دی علم لیده قدرت احاطه ده په هر ځای کې ده. امام بخاري به دا ټولې مسلې ثابتوي په دې باب کې د عرش ته چې عرش بره دی او الله په عرش ته پاسه دی او الله په اسمانونو نه بره دی او الله په هر ځای کې نه دی ټولې خبرې به پکې راځي. دا ډېر فایدمن باب دی. کوره حدیث یې راوړی دی دا موږ بیان کړی مو عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ وزیر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سره اومه او بنو تمیم خاندان راغی پیغمبر ولا زیر ورکو او پو نه شو به د یمن سره کسان را لوغ حدیث بوته استیاج پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولا زیر ورکو نه غوت وی قبیل نه منګ قبول کو جئناک لی نتفقه فی الدین ولنسالک عن هذا الامر ما کان من ګور دې پر راغلی چې په دین باندې ځان پوک یمن والوی او دغه شعریینو ابو موسی اشعری رضی اللہ عنہ کو نو یو خو د دین باندې پوک او بل من د دې مسلې ته پوس کو چې دا مخ کې سو یعنی د زمکه او د اسمان د پیدایش نه مخ کې سو د دې ته پوس کو پیغمبر وته غو کو ته کېد د خپل رب په باره کې ووري وی کان الله ولم یکن شیء قبله هو لو دلنا لو سنو ذکر انت الاول والاخر والظاهر والباطن أنت الأول رب العالمين نمخ سوك نشتي والآخر أو دالله نبات سوك نشتي اللو سنو وكان عرشه على الماء أو عرش دالله بسبان دي بوبوبان دي ده من سرد حديث ما كتير شو لالتم التفسير كده ثم خلق السماوات والأرض بإزمك وسمانونا بيداكلو وكتب في الذكر كل شيء أو بيب عملنا مكي وبلوح محفوظ بيب لوح محفوظ كي هر سوري كلا دا خبر روانا دا سمرا خيستا خبر دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ويأتاني رجل يكس وازكو يا عمران عمران ويأدرك ناقتك أغوخة دي وتختي دا أدوخة تللي ودروازي سرك او زه باغې پسې لاړم وی لودیت بې ارمان کې ګوره وایم الله لودیت انها قد ذهبت ولم اقم وی ارمان چې زه نه پسې دلته خو بس کار نه شو چې ګوره پیغمبر به مخکې سوي دا خو ډېرې سي دغه موضوع ده کنه انسان راکاږي ځانت هو الله اوس شی نه و او د الله عرش په کوم ځای کې و په اوبو د پاسه د علماو په منځ کې اختلاف دی چی اللہ دا طولن اولنے مخلوق عرش پیدا کرے دے کہ قلم پیدا کرے دیکھ اختلاف تھی او صحیح خبر دار چی اللہ عرش پیدا کرے دے مخلوق او بعضی ویلی قلم پیدا کرے اکمو چی ویلی چی قلم پیدا کرے اگوی سر دلیل دا دے وی اول ما خلق اللہ القلم قال له اکتب اول پر چل اللہ قلم پیدا کرتے ہوئے لکا اگوی اللہ سو لکم وی تقدیر و لکا نو گورا وی اول پر چل اللہ قلم اول نے پیدا دی صحیح خبر داری چی دی مطلب دانی دی مطلب داری دا قلم نمخ کی نور مخلوق ہو خو مطلب داری اول پر چکل قلم پیدا شو ورا سیدی بی ترجمہ کن اول پر چکل قلم پیدا شو اللہ ہوتے ہوئے لکا دی مطلب دانی شو چی دا قلم اول نے مخلوق تے نو کان اللہ ولم يكن شيء هو الله سشينه وكان عرشه على الماء او هو عرش الله بكم زيكي بوبو دليل ليك اولاني مخلوق كم يودي اولاني مخلوق عرش دي بحديث روڑي دي امك سر لك سات مخ كتير شو ماسبخين درس وعرشه على الماء دا واضح هاد بحديث روڑي دي ده زيد بن انس بن مالك رضي الله عنه وجاء زيد بن حارثه يشكو زيد بن حارثه راغي شكايتي وكو پیغمبر صلى الله عليه وسلم تدا چا ده زينب زينب رضي الله عنها پیغمبر صلى الله عليه وسلم وعده کړي و چاته زيد بن حارثه ته خدا ده نسب نمزور وروا او ده زيد بن حارثه ته نرسيدو نو دوی ده جون نتیریدو نو اگر اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ نور میں دیجنانے سر گزارے نکی
பைகம்பர் சல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் இத்தகில்லா ويري قد ألانا وأمسك عليك زوجك ودخبل خزي زان سرباتيك پیغمبر صلى الله عليه وسلم تدي سخكاري دي چه الله بما تهوي چه تبر دي سرسكي تبا وادكي نو دي تبا دي چه وي ودا خزي زان سرووني سا جي پیغمبر تم دا گران اخكاري دي چه وس خلق خود دي مشور کرده چه دي دزوي دي او بيا بوس خلق کوئی بوس برا پوری منافقان وطول خخان دي چه سر وادو کو ينقور سلواتو الله يتونى نجلك وتوي وتخفي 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 في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس او پتولا دي باقى خبرها چه الله رخ كارك ولوي زكا عشر دينها سوي قرر دي حديث كي لو كان رسول الله صلى الله عليه وسلم كاتما شيئا لكتما هذه که پیغمبر سب پتھولے کن دا قرآن نا نو دا خبر بیتی پتھ کڑی وا خوچی کروتا اللہوی جو عدب کے بس بے بکی سنو خبر اخکار رکھ بلے دی که دا فائدم دا که دا قرآن چی تا پیغمبر لکلے نو زانتا بکی دا خبر کولا نو زانتا بکی نا کولا قال فکانت زینب تفخر على ازواج النبی صلی اللہ علیہ وسلم نو زینب بے پا دی طولو بی بیانو بانی فخر کو او دا بیوی زوج کن اہالی کن تاسو ودکڑی استاسو پلارانو وزوجنی اللہ تعالی من فوق سبع سماوات او اللہ زوادکڑی ما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا دو اسمانونو دا پاسا بیرائشی وی پا دی سی دلیل لے چل اللہ برا دے نور سی دلیلو خیلی دا غورانا دا عقیدہ دا زینب اموا دا عقیدہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا یو صحابی را گویا رسول اللہ دا وینز دا وی چی ما ازاد کا رسول اللہ علیہ وسلم تی امتحان واغستو اللہ کم زکی دے وی اگر برا اشارو کرو برا اسمانو دا پاسو ویزا سوکم ویتر اللہ پیغمبری ویزا دیکھا وہ مسلمان دا اسمان تے گوتے ہوئے پیغمبر رو دامنی چی غلط جواب دیراکو اللہ کو عرضی کیا تسب اسمان تے گوتے نیس نور بم دیر خکولی دلائل وورے او دیزی تا نخوا لگا ہوئی دا دیر احاو مسئلہ دا اکثر پکی دا کسان چیرل کے و تنگول کے ویتا اس رسد دلائل لی دا باب دا بلکو زنت پا نخا کی باب وکان عرشوه على الماء دا دینا بعد دا حدیث تے دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ دام ویچی نزلت آیت الحجاب فی زینب بنت جحش و اطعم علیہ یوم اذن خبزا و لحما دا حجاب دا ایتونا زینب رضی اللہ عنہ ببارک نازل شیو اوی پا آغا ورز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولی مکڑی و ملگرورا او پا غی کی غوخوا و روٹی وا تا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غٹا ولی مو پچا باندی کڑی دا پا زینب باندی پا کسو وخوا او سا او روٹی او دا دین خیست خوراک بلشتی دا وخوا دا روٹی نبل خیست خوراک شتی نشتی تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کل پروگرام کڑا دا سی دا اوی غربتو چی دا یو گڑی دا دا غا اوشت پروگرام وكانت تفخر على نساء النبي صلى الله عليه وسلم وغيبة الرسول صلى الله عليه وسلم ببيانو باني فخر كو دابيوي إن الله أنكحني في السماء اللازم نكا ترلي دا پاس مانونو كي يو اشكال لي دا غي جواب دل دركو قرآن كي رازي آمنتم من في السماء آيتا سنهيري كي دا غربنا جي پاس مانونو كي دي نو منگ تا سو کوئلے جی چی تا سو خواہ چا اللہ پا عرش دا پاس دے اس دا دی ایت و بارکی بس سوئے نا فی پا معنی دا علا رازی پاسمانون و باندے نو سڑے بوئی جی تا ایسی خبری کیا منگ تا بکیسے دلیل خیر کا نخیر نا خستا خبر آشو اللہوی قل سیرو فی الارض وگر زی پسکی پس مکی کی دن سو گرزی دلے مطلب سے دے قل سیرو علی الارض وگرزی پس مکی دا پاس خواہ فرعون ویلو جادوگرانو تا
لأصلبنكم في جذوع النخل زبتا سول پانسی درکم پسٹو د کجورو کے دن بگیسو پانسی ورکے مطلب اسے دے پسٹو د کجورو د پاسا تا سول پانو نفی پاربی کی پمانہ دا علا هم رضی یعنی لپاسا ندلتا مطلب دا شو انکحنی اللہ على السماء في السماء ما تبدأني جسمانو لك دن فاسمانو دا پاسا ورسيدي بي دا بالدليل شو دا دلائل شما روي او ظلم مخوش حاليه ورد ابو هريرة رضي الله عنه حديث ته پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي ان الله لما قضى الخلق كتب عنده فوق عرشه اللہ چه کل مخلوق پیدا کو نو دا خبره ولی کل پا کتاب کی پا لوح محفوظ کی فوق عرشه کم زکی عرش پاس عرش سر او دیتا کی تکورا عنده دا اللہ سر اللہ سر کم زکی فوق عرش دا عرش خواکی ان رحمتی سبقت غضبی زمان رحمت زور ورشوی دا سنا دا غزبنا دا حدیث مخی تیر شوی دا بل دلیل شو چا اللہ کم زکی دے اللہ پا عرش پاس دے براج هداوة وربل أبو هريرة رضي الله عنه حديث پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي من آمن بالله ورسوله وأقام الصلاة وصام رمضان چاچی پا اللہ ایمان رولو پا پیغمبر منزوكو روجیونی وي در رمضان دمیاشتے كان حقا على الله أن يدخله الجنة دد پا اللہ بانی دا حق شو چا اللہ بے جنتنا نباسی هاجر في سبيل الله او جلس في ارضه التي ولد فيها كهجرته كړي د الله په لار کې او کنه په خپل کور کې نشي په کوم کې چې پیدا شوی دی په قسم کې باندې خو چې دا عمل کوي دا مسلمان دی جنت ته بزي قالوا يا رسول الله افلا ننبئ الناس بذلك يا رسول الله خلق ته بیان نکو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ان في الجنه 100 درجه په جنت کې څو درجه دي سل درجه دي بے اشکال رہا ہے اور دلی ماں جواب کرو چی یو حدیث کی داری چی اللہ با قاری دا قرآن تاوی وایا او آخرنی درجہ دی کم زی سردہ دا آخرنی آیت سردہ حدیث خدا واضح ہے چی جنت کی درجی دا قرآن دا آیتونو دا تعداد پانداز دی پیسی لکن دا او دلتو سل درجی غٹی درجی سل لی دا جواب منگا کم زی کی کرو جنت طرف تا سفر نونیت ابن القیم کی غٹی درجی سل لی بیاد دی سلو پا منز کی وڑی وڑی درجی دی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چیو چی دا قرآن دا ایتونو پا اندازی دی دا غم منزنی درجی دی چیلی دی غٹو پا دی منز کی دی دو غٹی دی منز کی وڑی وڑی بیاد دو غٹی دی وڑی وڑی دیس نو دیس را غا حدیثو نسی جو اگر جمع کی گی أعدها الله للمجاهدين في سبيله دا اللہ تیر کری دا مجاہدین دا پار دا اللہ پلارک كل درجتين ما بينه كل درجتين ما بينهما كما بين السماء والأرض هر دو درجو پا منسکی دمر فاصل دا لکا سمر جل اسمان و دزمکی پا منسکی دا فإذا سألتم الله فسلوه الفردوس چلا اللہ نکل جنت سوال کوئینو فردوس تغو علی فإنه أوسط الجنة وأعلى الجنة دا غور جنت تے و دا طول نوچت جنت تے وفوقه عرش الرحمن او پا غید پاس دا رحمن عرش تے ومنه تفجر انهار الجنة او دا دین دا جنت تا چینی روانی دا فردوس نا امام بخاری صحابی تکڑا جلال اللہ عرش کم زکی دے برہ دے زکی جلتے ہوئی دے ٹول نو چت در جنت کم یو دے فردوس دے او دا اللہ عرش پا کم زکی دے پا فردوس دا پاس دے نو چیل اللہ عرش دا ٹول نو لپاس دے او اللہ پا کم زکی دے اللہ پا عرش دا پاس دے اللہ دا ٹول نو برش حدیثی راوڑے دے بیا معروف حدیث دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اب نور چرت جی دا حدیث تیر شیو کنو خاصے و تو وی وی فا انہا دا لارشی اجازتو غواری دا لانا دا عرش پا خواہ کی سجدہ و لگئی امام بخاری دیز کی دا حدیث تقی اندقی مسئلی دا پار راوڑے فا انہا تذهبو حتی تسجد تحت العرش خلاغین با دی حدیث راوڑے دے دا
زيد بن ثابت رضي الله عنه وابو بكر الصديق ما بس ده خبره ولي قال لي تبدا قران جمكي فتتبعت القران بس بس وقر زيد ما ده قرانا مرحله وا ولي قرانا وا سكت جي قران بيو زينو بادوكو باندي بسرمنو باندي ببانو بقاغزونو دیا بچاتا بکی یادو دا طول قرآن را جمع کل دے گران کارو زکر زید بن ثابت سوی وی که ابو بکر را تولیو چی دا غر اوچت کاو بل جی تویسا غر تا سانا و خدا دے گران کارو او سبحان اللہ زید بن ثابت زوان لکو دی زوان دی امت دا خزمت کرے خوا ایو زمان دا زوانان دی دا امت خزمت بدی کی کرے جی دوڑی دی را خوری او خزمت پا دیکھر تکڑی دی نران دی پا ودونو کی او پا بچورا اوڑو کی او بے نران دی پا مزدور ای کی دیکھی خزمت کرے تیسی خزمت چا کرے زید بن ثابت رضی اللہ ویزو وگر زیدم دا قرآن میں طول لا جمکو خدا دا چی دا سور توبہ دا آخرانی دیرے ایتون رانا یا دوائی تونہ دارانا پاتی شیو دانی میلوی تو دیر پسی اگر زیدم حتی وجدت آخر سورت توبہ مع ابی خزیمت الانصاری رضی اللہ عنہ ابو خزیمت سر دا دوائی تونہ میلوش لقد جائکم رسول من انفسکم عزیز علیہ معانیت بس بس مسئلہ دا عرش روانا واللہ بردی دی سمت دی دی حدیث تا مناسبت کا چاہ ماتا دی باب دی ترجمی سر بیان کو فَإِن تَوَلَّوْ فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهِ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ بارك الله فيك الَّذِي دا خصوصی دعا دا دی دا غدا پارا جلا جواب راکو اللہ جزا مجھے قاری سبتا خردیر علم نافع ورکی نو دغا امام بخاری پاسل کی دا دیر پارا رو چکر دا عرش تذکر بکیو شوا بیاغا حدیث روڑا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا بکل سخت رالو دا دعا بیوی پا دی کی دا دی رب العرش العظیم دا مکسر مخ کی تیر شوید پی حدیث ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ چی خلق با بیوش شی اوی چی زر پاس سم دا قیمت پروز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی نو سب وینم موسیٰ علیہ السلام بولاری و سب کئی دا عرش پا بینی ولی نصابی تشو چی عرش تی بید ابو حریر رضی اللہ عنہ ہم دا قشن روایت تی باب قول اللہ تعالی وزید غوک کی دخا دا نور دلائل دا روڑی عرش کو ثابت کو او دائم ثابت کرد چی برا دا بدیر تا نور دلائل لوڑی چی اللہ برا دے سکی چی پا عرش تا پاس دے باب قول الله تعالى وينادى الله تعرج الملائكة والروح إليه هذا يقول دليل لها خيجي اللات ملائك أو جبريل تعرجوا خيجي هذا خيجي تكي نسر أول شال الله برأ ديك وقوله تعالى إليه يصعد الكلم الطيب اللات خيجي باك خبري وچی اللہ پا حرز کی دے نو دیتا بگی زورشتی چی اللہ تا خیجی نا بیا خوب دی سویر چی اللہ تا رسی کا خیط رے کا گست رے کا مغت رے کا شابہ وچی اللہ تا رسی گوری اخکولا دلیل زربا بمسم خوشحالش پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے اسراو دے معراج دے واقعہ رالا آخیرہ کی دے چا سر خبری وکڑی دے اللہ سر او کم زیتا رسی دے واقعہ نہیں صدرت المنتحات چی داغین آخوا جبریل علیہ السلام وی دین آخوا سکنی شاوڑی دی بید اللہ سر خبری وشو دا طول ہر سوولی دا دیر پر دا چی دمرا برا سفری پیوکو چی اللہ سر خبری وکی نو چی اللہ پا ہر زکین دی سفر تو زورتو او تو یہ زورتو تنوکا دا خکول دلیل چی اللہ برا دی دا حدیث واو رئی دا بہر رضی اللہ عنہ حدیث تے چی بتاسو کی ملائک کرزی دا شپی او دو رزی دا مکسر مخی تیر شوی کنی رے بدلی گی پا کم مانزکی سہار او دا مازی گر دا حدیث بیاویلو تا زورت نیشتی زکی جمونتا حدیث سنا دیر تی خادی دا پارے راولو وی
ثم يعرج الذين باتوا فيكم بيچ کم پتا سو کی پاتشی وی غبر پال لا پسو خیجی او نور راکوش بر او خیجی پال لا پسو خیجی ولا تی بیت پوسو تا چ بر خیجی خود دلیل لے پس بندی ها چلا بار دی بی حدیث راول دی دا ابو هريره رضی اللہ عنہ دی تو کی دی او پا جیبم کا لڑمی نو اگر تیسا کئی اگر بلری کئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی من تصدق بعدل تمرہ چاچی دا کجوری دا دانی برابر صدقہ ورکڑا یعنی معمولی صدقہ دا کجوری دا دانی امرہ خدا بکی شرط چی من کسب طیب دا حلال مالنا ولا يصعد الى اللہ الا الطیب او اللہ تا نخیجی مگر پاک عمال اصلی دا حدیث دی دا پر روڑے دے چا اللہ تا نخیجی مگر پاک عمال اللہ بر دے کن خواہ یو سڑے دے دا کجوری دا دانی امر صدقے ورکڑا نور طاقتی نرسے دو دا پاک و حلال مال نے ورکڑا فَإِنَّ اللَّهَ يَتَقَبَّلُهَا بِيَمِينِهِ الَّتِ دَا قَبُولَكِ دَا صَدَقَ پَخَيْلَاس ثُمَّ يُرَبِّيهَا لِصَاحِبِهِ بَيْوَلَا اللَّهَ سَاتِي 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 هذا كجوري داني امر صدقه دا گوره خو اللَّهِ وَرَلَّا سَاتِي سَاتِي اغْدِيرِيكِ دِيرِيكِ كَمَا يُرَبِّي أَحَدُكُمْ فَلُوَّهُ لَكَ تَاسُ كِي جِو سَلِي سَلَدَا أَسْبَچَي وَغَي سَاتِي سُمْرَ خَيَالِي كَي چی دے غٹ شے و لوی شے زمان پکار را شے اللہ دا نیکی دل دیرے و دیرے حتی تکون مثل الجبل قیمت پورا چی دے اللہ تا مخامخ شی دا غرام را نیکی بپرتی دے وی اللہ دا وی دا خود کجوری غدانا وغتا چی ورکڑی وا دا کجوری دانا چی تا ورکڑی وغدات مچی وصولی دیری خرچی کے و دیری صدقی کے رب العالمین بداغی دا پر سس نہیں جمع کری حدیث ناغا مقصدی زی معلوم شو کمی ہو اللہ تبرا نخیجی مگر پاک عمال ادین بعد دا حدیث موازی حدی دا مصیبت اگر دعا پکی دا بیدین بعد دا حدیث چی دے وازی حدی اگر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مانی چاہ خارجی اعتراض کرو جی تعدل و انصاف نکی فاقی کی بیدادی چی اگر تاسوی پا ما یقین نکوی ما امانتگر نگنی حالانکہ عرش والا ما امانتگر گنی پا اسمانونو کی اسمانونو کی عرش والا نہیں شارع چا اللہ برا دے بے حدیث روڑے دے دا بودر غفاری رضی اللہ عنہ وی ما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نتا پوسو کو والشمس تجری لمستقر اللہ چنور روان دے خپل زیتا اک روزانا خپل زیتا زی چا دی سا مطلب دے وی ما تاوی چی مستقر روها تحت العرش از یہ کم یو دے دا عرش لاندی دا سر پارجی سیجتا لگو دینا ثابت شوچ رب العالمین برده و نور بموزاحت راش باب قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم وجوه یوم ایذ ناظر باب وینا دا اللہ کی باب قول اللہ تعالی وجوه یوم ایذ ناظر باز مخون و بدغر ترو تازی الى ربها ناظرة او قوري بچاتا خبال ربتا امام بخاري دلتا دا خبر ثابتي چي اللہ تکتا دا ثابتي اللہ بلی دیکی گی پا آخرت کی رد کئی پا جہمیا پا معتزلہ و پا روافظو باندی دیکھا چاہوئی نا اللہ نلی دیکی گی حالانکہ اللہ بلی دیکی گی پا آخرت کی دیبانی دا قرآن نا و دا حدیث نا دیر شئی دلائل لی نو اللہ بلی دیکی بعض مخونہ بوی ترو تازی دا مؤمنان و مخونہ دا قیامت پورز الہ ربیہ ناظر گوری با اللہ تا خوازیہ دلیل و دیدی ما تا اس تو پاولے کیوئے دا مسبخین پا درس کے چی منگ با دا اللہ پا صفات و نمونہ کی تاویل مویل نکو سنگا مانا چی دا قشن بسابیتو و دا واضح پا عربی جبا کی دا جاہل عربی رو باسا یلوینی سا او تبوسو کہ دی سمت لب دی الہ ربیہ ناظر بلکہ چی عجمے و پا عربی پوری گینا اغپیم چینا قرآن ہوئی پا دیسی دیسی پوشی چیارا مطلب دی چی رب تب نظر کئی ناظر گوری باغت
بیا حدیث راوړی دی د قیس بن جریر، قیس د جریر نه، عفوا، حدیث راوړی د قیس هغه د جریر نه، وی چې کنا جلوسنا عند النبی صلی الله علیه وسلم، موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ناسو، اذ نظر الى القمر ليله البدر، نو د سوار لسمی سپومی راښکاره شوه. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې انکم سترون ربکم کما ترون هذا القمر، تاسو بخپل رب دی سینی لکه څنګه چې د سپومی نه، لا تضامون في رؤيته، الا تبكتوك بتوسس التكليف نملاوي، فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وصلاة قبل غروب الشمس فافعلوا. نكتاسو كولي شيء شنور درا خطونا مخي جرا كم موزد ودرو بيدونا مخي جرا كم موزد جبديك سستي ونكي نوچوي نكي وري كم موزد سهر وما زيگر سحر او مازیګر مونږ چې څوک په ټیم کوي رب العالمین او خپل دیدن نصیب کوي. واضح حدیث ته چې تاسو خپل ربی نه ښه، مطلب دا نه چې دې سی بینې لکه سپومی سپومی په شان بینا، مطلب دا دی سپومی که په هر ځای کې خټو خلې کینی سرس جوړیږي ګڼه جوړیږي نه، دغه شان به دا مؤمنان خپل ربی نه. امام بخاری دا واضح دلیل دی. بأبل حديث رواه جرير بن عبد الله دام جرير دي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر کړی دا، انكم سترون ربكم عيانا، تاسو بخپل رب د قیامت پر ورځ صفا صفا ایني. ادینه بعد دا حدیث هم د قشان به دغه نه بعد دا حدیث دا وګت حدیث دا منګه بیان کړی دی مخکې واضح ده. ده پشان یو حدیث را روان ده آغا برا تبیع بیان کمام ده پشان دیسی او کرده و دقا خبری پکی دی بلکه دین پکی زیادی دی نو دین واوڑی پا دی که بیا پا آخره که آغا دی آغا چه اللہ آغا کس آخری کس ده جهنم نروو تو اللہ والا دیر سور کر آغا او کرده حدیث ده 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 با او آئیو دوانی او بلتی نیج دیده خود دیبانی با اکتفاو کرده ده غین او کرده و پا دی که دیر مسئلی دی. ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ حدیث ده وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا منگ دا خبرو کرد چی هل نرا ربنا یوم القیامة، یا رسول اللہ منگ بخپن ربینو دا قیامت پورس. وی اغم منگ توی چی هل تضارون فی رؤیت الشمس والقمر، تاسو چی نور و سمومینی اذا كانت صحوان کل چی اسمان بلکو سپائی نو سا مشکل در تیی پلی دوکی. قلنا لا من متينا اس مشكل ني خسفا اسمان چي او بيخو نور اسمومي خسفا اخ كال نو بيدا ووري گورا دا نعمت بم الله كم خوش قسمتو لور كي وفإنكم لا تضارون في رؤية ربكم يومئذ إلا كما تضارون في رؤيتهما، نو سنگ چي بدغي كتاو ستكليف ني نو دي سبدا الله پا ديدن كم ستكليف ني. ثم قال بيوي دتوكي دي ينادي مناد د قيامت پرز باواز كون کی آواز کی ليذهب كل قوم الى ما كانوا يعبدون، هر قوم دي باغچا پشرل شي د چي چي بندگي کولا، فيذهب اصحاب الصليب مع صليبهم، نو صليب ولا با صليب پسلارش، واصحاب الاوثان مع اوثانهم او بوتان ولا با فبوتانو بسلارشي، وأصحاب كل آلهة مع آلهتهم، الغرز چاچي ويدا چا بندگي کرده ده يباغ بسي بلارشي، قبرونو ولا قبرونو بسي، باباگانو ولا باباگانو بسي، ونو گتو ولا ونو گتو بسي وديس. الله أكبر. حتى يبقى من كان يعبد الله من بر أو فاجر، تردي جا كسان بپاتيشي صرف آغا بپاتيشي چلا الله بندگي کرده ده ها من بر او فاجر، نیک او بدوان قسم مسلمانان بپاتیش، وغبرات من اهل الكتاب او باز کسان دا اهل کتاب بپاتیش، ثم يؤتى بجهنم، بیا با جهنم روڑیش، بل حدیث کو سردادی جهنم بروڑیش او غیت با ویازر زنزیرونی
أو هر زنزير تبو يزر ملايك تعرض كأنها سراب دي سبخ كاري لك دزمك يغا الشقة بلقي يلري نسلي ويني لك وبجي يجي خواك ورشي سي إسني لري نبدي سخكاري لك وبجي أو دايسي كم زي كتبور لك دلي دخكاري مديسي دلري نجي وتوقوري سخكاري لك وبجي دا لوګی چې کله دې رواني بره زه دې سړی ته شي لکه رقیقی چې وبي دا جهنم ور لري نه دې ښکاری سراب پشه فيقال لليهود يهود تبلوي ما كنتم تعبدون تاسو له چا بندگی کوله قالوا كنا نعبد عزير ابن الله كنا نعبد عزيرا ابن الله من بدا عزير جل الله زويد غبن دقيبة كولا كنا نعبد عزير ابن الله دو تبول شي كذبتم دروغ موي لم يكن لله صاحبة ولا ولد دا الله خونا خزشتي ونزويشتي فما تريدون خوز دوج واريسا سي چلي ونريد أن تسقينا يلو بوتم زلشيري فيقال اشربوا وتيجي سكي كنا قالت جهنم ده سبو شان خكاري ها ده وبو بشان خكاري دو يجي ورشي فيتساقطون في جهنم وبوليجي جهنم ده. ثم يقال للنصارى يا ابن النصارى وتويل شيء ما كنتم تعبدون تاسو بدا چا بندگی ولا فيقولون اغوي بوي كنا نعبد المسيح ابن الله من ده عيسى عليه السلام بندگی کوله چې هغه د الله زوی و نو دوی ته به وویلی چې دروغ هم ووایې د الله خو نه زوی شته او نه ښځه شته خو غواړئ څه وایي موږ اوبه غواړو فیقال اشربوا الله به تیزه اسکي فیتساقطون نو دوی به مولیږي حتى يبقى من كان يعبد الله من بر او فاجر تر دې چې بس صرف به هغه پاتې شي مؤمنان چې د الله بندگی کړې ده په هغې کې به بېدینه مې او دینداره به مې مخکوی کنه وغبرات من اهل الكتاب باز ده اهل الكتاب وغبم ختمش مؤمنا پاتیش فيقال لهم ما يحبسكم وقد ذهب الناس اغو ته بوول اجتا سکوی خلق خدنا لاړو تاسو بیا مولاړي فيقولون اغو بوي فارقناهم ونحن احوج منا اليه اليوم مخو اذا خلق باغه وخت پرې خو دیو د ډیر نشنه خبر بکید مؤمنان ویا الله ته خو وی چې یدي اواز کوونکي ته به وایي چې ته خو دا وایې چې تاسو دویل پرېښودو دوی د لاړو تاسو پاتې شوې موږ خو په دنیا کې چې دوی ته هم ډېر زیات ضرورت و موږ په دنیا کې هم د دوی سره پرېښودی وه نو په آخرت کې به موږ څه کوو دوی سره زموږ خو دوی سره په دنیا کې نه لګېده د الله د دشمنانو سره زموږ په هغه وخت کې نه لګېده ښه وإنا سمعنا مناديا من يو اواز كون كنا وورد ينادي اواز كو ليلحق كل قوم بما كانوا يعبدون چه هر قوم دي پا اغا چا پس لر چه چه چا بندگی كولا وإنما ننتظر ربنا او منگ ده خبل رب با انتظار كو زكا چه مو خصيب ده اغا بندگی كرده ده زير ده ده مؤمنين او ده موحدين ده پا فيأتيهم الجبار في صورة غير صورته التي رأوه فيها أول مرة نو جبار قهار ذات برایشی پا دیسی صورت که برایشی چی دا با بل صورتی آغشان بنی اغا دوی چی بکاول پیر لی دلیو اللہ بورتوی انا ربکم زستاس ربیما دوی بوی انت ربنا آو تاسو زمان ربیای فلا یکلموه الا الانبیاء پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر سخت و رز بی نو پیغمبران بخبری شروع کی عام خلق بخبری نیشی کولی يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون ملائك بم خبريني شكوله جبريل بم خبريني شكوله تسوى الله إجازتني وركده نعام خلق بس خبريوك نعلا بورتوي هل بينكم وبينه آية تعرفونه تاسو استاسو در رب منسكي سديس نخشتي تاسو يبقوا بيزني فيقولون الساق غبطي آوجي پندي حتى دي أوريد دي دنيا كانت جبندي بخكارش مؤمنان بسجدو كي فيكشف عن ساقه نو الله بدخبل بندينا پردو چتكي
څنګه چې داغه شان سره خای دي چې بل مسلم ثابت شو سره چې الله پنده اشتی څنګه چې داغه شان سره خای فيسجد له كل مؤمن هر مؤمن بسجدو کی ويبقى من كان يسجد لله رياء وسمعه او هغه سړی به پاتې شي چا چې ریاکاري کوله یعنی منافقان هغوی به سجده نشي لګولی. خیال کوئ ګورئ دا کمی سجدې او منځونه چې دلته کوي اخلاص او اخلاص داسې نه په آخرت کې به دغه حال فيذهب كيما يسجد فيعود ظهره طبقا واحدا نو دا منافق بم کوشش کوي چې سجده لګومه نو دا ملا به د لرګي په شان شي ملا به د څه په شان شي د لرګي په شان بشي ثم يؤتى بالجسر فيجعل بين ظهري جهنم نو بیا به پل راوړی شي او د جهنم په ملا به کېښودی شي دا اوس هغه ګران وخت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر ده عائشه رضی اللہ عنها په غیږ کې سر یخوده پروت و سترګې بندې کړې بس عائشه په ژړا شوه د سترګو نه اوښکې روانې شوې په رسول صلی اللہ علیہ وسلم ته اوښکه ولګېد راپاڅېد عائشې ولي وی نه یا رسول الله چې قیامت مې رایاد شو او تاسو ته مې وکتو او ځان ته مې وکتو د قیامت پر ورځ به تاته زه یاد یم دی خبری په ژړا کړم چې هغه سخت کې غبار سړی د هر چا نه تښتي رسول صلی اللہ علیہ وسلم عائشې درې ځایونه کې به ته هم زما نه هېره شي ګوره چې د پیغمبر نه پکې عائشې هېرېږي نو تاسو اندازه ولګوئ چې دا به څومره سخت موقف او حالات شي هغه درې ځایونه یو هغه دی چې کله عمل نامه ورکړی کېږي ځکه چې دا غټه فیصله ده په ښی لاس جنتي دی په کس لاس جهنمی دی دا ډېره ګرانه مرحله ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه پکې عائشه میره شي دویم هغه ځای ډېر سخت دی چې کله تله ولګي چې کله تله ولګي نو ډېر د یری مقام دی چې کمه بدرنیږي ګوری او دریم په پولی سیرات باندې تیرېده دا ډېر سخت وخت دی تاسو بس واورئ د دې پولی سیرات مبارک وی بیا به راوړی شي جسر او پل صحابه کرامو یا رسول الله وما الجسر یا رسول الله دا پل پکې څه شی دی پولی سیرات یاد دی زهر شم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه څه ناشنا جواب ورکو وی مدحضه مزله مدحضه مزله ویه د غرزیدو او د خویدو زیده د غرزیدو او د خویدو علیها خطاطیف وکلالیب وحسكة مفلطحة دا عربي جبه قول دير فسيح جبه دي كده سلفاز انسان وتحيرانش او ما تحدثا بنعمة الله بلا توما دي سي بخاري كي زيادة دي سنة ما تياد دي بحمد الله او زكي جما دورة كي شركت كدو فا حرم كي حرمينو كي ودلتم ناغدري حديثو نبوي حديثو يا دولو دوري عمدة الأحكام بلوغ المرام وجمع بين الصحيحين وده طول الحمد لله بتوفيق الله ما بقى وقت يات كده دي حديث يسوع سمر استري كده وما كان دي أو بذكر كي بكر زيد ما أو كتب بتلو برا بتلو أو دقة وميبي مضحضة مزلة عليه خطاطيف وكلاليب وحسكة مفلطعة لا شوكة وقيفة تكون بنجد نقاب أخوان دلون بارينو يا ديس خطاطيف وكلاليب وحسكت ودس وده عربي جبا ديرا سبحان الله ناشنا جبا دا دي ناشنا ناشنا الفاز دي بديك وديك يقول ومضحضة مزلة يا رسول الله وجسر سدي سناشنا تعريفوكو وإذا خويدوزي أو دوليدوزي عليها خطاطيف وكلاليب وحسكة مفلطحة لها شوكة عقيفة
پدغه پول باندې لپاسه کګي اوس باندې لګیدلې دي، پاغي باندې لپاسه کلالیب دي کونډې پی دي، او پلن بوټه وحسکت مفلطحه، او پلن بوټه لها شوکت عقیفا چې پاغي کې کاګه ازغي. نو درې شینه شو پدې پدې پول باندې لپاسه کګي وسپنی کونډي او کګي او کاغذري چې هغه د پلن بوټي کې دي. خدای دې سره پرې ده شي انسانانو در ګیرولو لپاره دي. که په دې کې کامیاب تیرېده غواړي هغه به د عمل په رڼا کې څومره دې عملي دومره به تکړه یې. ګنې دا په پولي سیرت لپاسه دي. ګورې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی تکونو بنجد یقال له السعدان، وی دغه دا کوم بوټی چې تاسو ته یادومه وی دا کاګه ازغي چې پکې دي یا کاګه غنه پکې دا، وی په دې نجد علاقه کې دې ته وی سعدان ویلې کېږي. دې بوټی ته څه ویلې کېږي؟ سعدان. د دې ډېر دا ازغي او دا غنه پکې ډېرې غټي او بیا کګي دیسي کګي نه هغه چې په هغه طرف باندې چې ته تیر شي په دې بوټي باندې کنه، او کپڑے دې ورسره په یوځي کې وخطا بس لاړې. ځکه چې د دیسي ورته خوله ور واچي او یا دیسي او په هغې کې وخلي د دې نه راوته ګرانې کسانې چې ته دا روبسي یو بل ځای کې ختی، چې دا هغه ځای روبسي یو بل ځای کې ختی، په پولي سیرت په دقه شان ازغي او غني لګېدلي. بیا واوره کنه المؤمن د مؤمن شان خو بیا جدا دی. علیها مؤمن به په دې باندې داسې تیریږي که طرف د سترګې د رب په اندازه کې. دغه ډیر اوچت مسلمان دی. دا څه دی؟ ډیر اوچت دی. د سترګې د سترګې چې بندې وکولاوې چې بندې وکولاوې بس دی به د پولي سیرت د یو طرف نه به بل طرف ولاړې. دا به ډېر څه اوچت خلک. وکل برقي او د اسمان د برېښنا په شان به پکې باز تیر شي. ګړز غوندې کېږي که برېښنا راشي داسې به یو کس په ګړز کې تیر شي. دېر دنه بېل کم دی. وکل ریحي او د سیلۍ په شان. وکه اجاوید الخیل والرکاب یاد لکه یو سړی چې په اسماني سوري په کره اسماني او یا په اوخ باندې او په تیز رواني په سورلۍ باندې دم خدي. فناجم مسلم نو باز هغه دي چې صحیح سلامت روغ رمټ به خو واوړي، او باز هغه دي والعیاذ بالله والله دې زموږ ټولو په حال باندې رحم وکړي. وناجم مخدوش ومكدوس في نار جهنم او باز هغه دي بچ بشي بچ بشي خو د جهنم د اور به شوکی پوکی کی او غزر را غزر به کی او د غنی منی به وي او د کونډي به وي نو یې ګډوډ به کی خو اخره کی به بچ شي. انت مغه کمزور مسلمان دي. بعض روایتونو کې راځي چې دی به په خپاړو رواني نو اولیږي به بیا به ځان راټینګوي اولیږي بیا به ځان راټینګوي اخره کې به ورسي او بل به هم رواني په خپاړو باندې او ځان به راکاږي اولیږي ځان به راټینګوي اولیږي ځان به راټینګوي دې کې به ګړ شي کته جهنم ته به لاړ شي. او په جهنم باندې تیرېده دا حتمن فیصله ده و لازم دی. و این منکم الا واردها لازم با پا جهنم هر سڑه تیری بلا لیر نشتی. ما تا استاد عبدالرحمن شایر اغا باز اشعار ویلی و کن ای با پولی سیرات تی مزل دی ای مسلمانا
پولی سیرات تی مزل اے مسلمانا که پا هوا تیری دل غالی نو دانیشتی که تا داوی زو پا هوا تیر شم ننوی دانیشتی هم پا دق پولی سیرات پا زی هم دی کندو پا دی منز کی بزی هم دی ازغو پا دی منز کی بزی او دی کندو پا دی منز کی بزی او دی وسپنو پا دی منز کی بزی بچکی بتا عمل دا اللہ را توفیق نبات چی عمل دا سرو تبا بچ کی گی خواہ حتی یمر آخرهم یصحب سحبا ایو خو آگے دے چی شوکی پوکی شو خواہو لے دو آخر کیو بکی یو کس رازی اگر با دی پولی سیرات مانی دیسی تیری کی دا در طول نکم زور دے اسی رخ کو دے کی گی با دیر پا مشکل باندی فما انتم بی اشد لی مناشدتا فی الحق قد تبین لکم من المؤمن یوم ایذن للجبار او دا خبرو یاد ساتی تاسو چی وی نن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی خپل ملگرو توی تاسو چی با دی دنیا کی زمان دا خپل حق وقتو دا پار سنگ مطالبه کوئی کنا دا دین زیادا او دا دین جوری مطالبی با دا قیامت پورز مسلمان دا خپل رب نکی اسا مطالبی دی و اذا رأو انهم قد نجو فی اخوانهم کل چی دوی تا پتوری چی دوی کامیاب شو لا رو وز دا اقسام ذکر شو سوک دسترگی دا رب پاندازه لار سوک دا بریخنا سوک دا سیلی سوک لکا پا اسی سوری سوک لکا پیاده چی روانی سوک لکا پا خپالو چی روانی سوک ده جهنم دی ور خو و رو و خب بچ شو واوڑی دو سوک بگی بلکل راخ کو دیشو دیر پا مشکل واوڑی دو خب مؤمنان واوڑی دو خوشحالشو چی بای زمانگا یعنی ده دین اخوا خوشحالی بلا زیشتی فمن زحزح عن النار سوک چی واوڑی دو ده جهنم نا و ادخل الجنة خدا دین چی ووڑی دی بے یر ختمہ اخوہ سلی جنت اولار جنت فقد فاز دی سلی یقینن ہو گٹھلا وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور دنیا خودو کی سامان جی یقینی گٹھ دا سلی دی سلی پلا سلی چی دی جہنم نا ووڑی دو مومنان دی کنے چی کل ووڑی دو دخپل رونو ببارکی با اللہ تا وئی یقولون وی با اللہ تا ربنا اے زمان ربا اخواننا الذین کانو یصلون معنا ویصومون معنا ویعملون معنا یا اللہ وی سر اشنا منظر بینا پاگو رضی اللہ پا امان خاص رحمو کی وی یا اللہ زمان دا غرونہ دا پراتی دی جہنم کی وی دوی با مانگ سر یوز اموز کوئی دوی با منگ سر روجینی وی دوی با منگ سر نیک عمال کول این در مومنان وغا سفارشت و کریم ذات تینو کریم ذات تا چه خبرو که ہو لکه وست پا دی دنیا که چه درون سڑی خواله ورشی او مخوریزی انسان خواله ورشی خو چه درونی دا پا که شرط تا چه درونی مخوریزی سڑی توب پا کی دا خبری پا که لازیم تی او تو تا دیسی وی چه دیل لری نرالم تاسو پسی کتاسو دا کار دل دا اللہ بندنوی پا تیلپون با دیرا تیوی لیوزانم دوم رست لیکو ستاسو پشان درانا خلق دی زمون خوال رایشی ومون دی کار نکو شوی لیزا و داغ دنیا که درون سڑی دی نو در رب العالمین با سنگ شانی بیا چاگه تا سوک سفارشو کی مومنانو سفارشو کی یا اللہ وی زمان دارونا اللہ با توی ووری کریم رب سوی اذهبو لار شیزا جہنم ترب تور شی فمن وجدتم في قلبه مثقال دينار من ايمان فاخرجوه لارشي جرى شاب وزركي ديو دينار من ايمان دي راي ولي جهنم دي راي باسيزا اجازت دي ملك الملوك دي طرفنا دي باچاين وباچاوي زي لارشي وي غوري اهو بلارشي لو بس ويحرم الله صورهم على النار او دويب الله حرام كي بور باندي سوك سوك دا کم چی با دوی بسی لارو جنتیان ویزا که دوی خونی چی سوزی دیکن دا با اللہ حرام کی
فيأتونهم دوی بلار شي بده خپل رونو بسي ملګرو بسي وبعضهم قد غاب في النار الى قدمه جهنم مور غلمبا كيسما باس پکې د قدمونو پورې ولاړ دي و الى انصاف ساقيه او باس پکې د نیمې پنډې پورې ولاړ دي یعنی لا پورا ور په دوی باندې نه دی راغلی دوی پسې ورلو فيخرجون من عرفوا بس کم چې پیژنې به ټول لو بس بیا به روزي په الله پسې به راشي دوی به ته ودري ویا الله دا دي الله به ته یې لاړ شي فمن وجدتم في قلبه مثقال نصف دينار فاخرجوا دا چا په زړه کې چې نیم دینار امره ایمان وموندو که نه هغه هم راولی ځه کریم رب ته چې د سفارش وکړو نو بیا هغو ګوته کېده نه تا هغه ته دومره په مینه ووي چې یا الله زما رونه دي دوی خو به موږ سره منځونه کول دوی به موږ سره حجونه کول دوی به زکاتونه ورکول نو بیا خو اوس د هغه هغې ته هم غوږ کېده نه دوی به لاړ شي بیا به کسان راوباسي څومره چې بهږې پېژني بیا به راشي ویا الله هغه دا دي بیا به ورته الله ویي فمن وجدتم في قلبه مثقال ذرة من إيمان دي سكارو كي دا چا پس لكم چي زربرا بر إيمان ومندو يو أغرا والي إيمان نا مطلب توحيد تي توحيد شرط تي گوره توحيد هي هذا جدا مسألة دا إيمان دير دي كم دي فيشفع النبيون دي بدا خلق طول لو بس يا بصحابي ده غاية دليل غرزولة جل الله جاسر ظلم نكي فيشفع النبيون نو پیغمبران بسفار شنوكي والملائكة وملائك بوكي والمؤمنون ومؤمنان بوكي هدينا ثابت شو جدا طول بسفارش كي ده قامت بورس نيكان خلق پیغمبران مؤمنان ملائك شهيدان واغا ما شو منان چه پوروكوالي كي پوروكوالي كي مرش واغا دي ده وكي دي طول سفارش کو قصص شو خاطر وورا فيقول الجبار الله بوي بقيت شفاعتي خاطر طول خبر ختم کړه زما سفارش خو پاتې ده کنه او شاغه پاتې دي چې زبر او باسه فيقبض قبضه من النار الله بده شي یو موټه خلق دې جهنم نه رو باسي فيخرج اقواما رب العالمين بابا قديش خلقكم دور نه رو باسي قد امتحشو چا غوی نبا سکروٹا جوڑ شوی سکاربتی جوڑ شوی سٹکوری شوی بی دی رسوزی دو دلیسا دیسی خلق بطیم اللہ رو بس فیلقون فی نهر بی افواه الجنت یقال له ماء الحیات هذا جنت خواه کی اوبدی اغیت اوبا ولکی دا جون اوبا دوی با اغیت واچه ولیشی فینبتون فی حافتیه کما تنبت الحبت فی حمیل السیل دوی با دی سر تازه شی لکه یو دانه چی دا سیلاب پا دی دا توفان یا دا سیلاب پا دی خطک و پا دی لحی کرا خیج قد رأیتموها الى جانب السخرا و الى جانب الشجرا تا سخو بویلی دری وی کلی دیسی دا ونی پا خواکی را خیجی و کلوی دا گٹی پا خواکی دیسی و بوٹی رو خیجی مزیدار نو باس پا کوی نورت مخامخی او کمچی نورت مخامخی اغا سپینی او شینی او کمچی پاکی سورت مخامخی جو اغا سپینی دوی با دقشان خیستش فیخرجون کعنهم اللؤلؤ نو دوی با دیسی با شیل کم الغلری و با پڑقی فيجعل في رقابهم الخواتيم اللابد دوی پا سرطونو باندی مهر ہوئی او پا غا مهر بلی کلی عتقاء الرحمن داغی کسان دی چی جہنم پی واجب خو رحمن ذات ازاد کری دی در روجی پا دی خلا او پا دی مبارک او رز و مبارک ٹیم کی رب العالمین تا منگ دو جی اللہ منگ دا خپل ور نازاد که اللہ دی منگ دا خپل ور نازاد که اللہ دی منگم پا دی عتقاء الرحمن کی شمار کی چی رب العالمین اعلانو کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی هر شپا اللہ ملائکو لیو لسٹ ور کئی وی دا والی او دا پلانے او پلانے او پلانے او پلانے
دا ټول د جهنم نه آزاد کوي. غافل هغه دی او بیدین هغه دی او اوده هغه دی چې سریرې شپې تیرې شوې ده چې ته دا سوچ کړی دی چې بلې سریرې شو کې به دره نوم راغلی چې ته دې ته سوچ تللی دی که نه دی. ډېر لږ خلک به وي او ډېر په اوچت مقام او شان والا به وي چې دا سوچونه کوي. سم خیال دی بیا د الله رحمت وي کله چې د آخرنۍ ورځې که نه د روجې د آخرنۍ ورځې او د روژه ماتې دا ټی وي بس روجې نور ځي نه خو اذان او روجې څه شوه ختم شو که شپه خو د راروان ورځې ده. وي څنګه چې دا نور ډوبېږي رب العالمین ملایکو ته ووایي وي دا ټوله میاشتې مې څومره ازاد کړي دي دومره نور ازاد کوي د اور نه دا ټوله میاشتې مې څومره ازاد کړي دي که نه هره شپه نن داسې کارو کې دا روژه سیم روانه ده او ډېر به په دوی کې بیا نه په دې روژه کې نو د هغوی امره نور ورسره ازاد کوي ملایک به نور هم د هغوی امره ازاد کړي او د دې نه غټ بدبخته ماته نه دی معلوم چې په دې دومره پراخه رحمت کې د ده برخه ونه شي او دې د جهنم نه ازاد نه شي. د دې خلکو په سټونو باندې به مهر ولګي خیال کوي غوږ کړی دی حدیث ته او د الله رحمت امید د انسان پیدا شي فیدخلون الجنه دوی به جنت ته ننوځي دا جنتیان به ویني چې دا څوک راغلو خاخاوي هؤلاء عتقاء الرحمن دا خوی دا الله خاص خلق دی الله ذات کری دی وی وی ادخلهم الجنة بغیر عمل عملو دا خوی خاص خلق دی چی الله بغیر دا عمل جنت تبولی دی ولا خیر قدمو او نیسا دا خیر کار کرده زکی جب دوی خو جهنم سو واجیب و لازیب و هیڅ و سرم نو نن په جنت کې ګرځي او مهر په شاته لګېدلی دی عتیق الرحمن. څه مطلب دی عتیق الرحمن؟ د اور نه ازاد کړی شوی جنت کې داسې ګرځي هغه جنتیانې چې ویني وبل دا دی ورې دا وګوره وي دا وي الله بغیر داسې عمل نه راوستل وګوره وي داسې د خیر کار نه و کړی دا راغلی دا مهر په لګېدلی دی که نه دا بخ دا بیا هغه کسان دي چې رب العالمین په اخره کې د جهنم نه راوویستو او د هغوی نه داسې د اور داسې سټکورې جوړ کړي دي د اور سم سیزلي دي ټوکړې ټوکړې کړي دي د هغه خلک به لاړ شي. فیقال لهم الله به ورته وایي دوی چې کله جنت ته ننوځي که نه او دا جنت ویني او دا ناشنا جنت ویني وایي به الله به ورته وایي لکم ما رأیتم ومثله معه وی جنت هم ولیدو که نه هغوی او وی دا او د دې امره نور دا ستاسو شو ځه ځی ګرځي. کله داسې کېږي چې ته د یو مهربان انسان کور ته ورشي او ډېر غني انسان خو غریب نو دې د اوس مطابق تا له هغه روټۍ تیاره کړي خو هغه غربت او په هغه کمزوري روټۍ کې د هغه سخاوت سسیدلی نو پته لګي چې دا سړی سخی دی وچه ډوډۍ بهوي خو د سخاوت پته لګي که نه لګي اوس چې دنه مالدار یو سخي او خو به داسې مېلمستیا نه کوي که نه بیا چې د هغه نه مالدار یو سخي او به داسې مېلمستیا خو نه کوي دری دویم په شان او بیا به رضا. زمونږ پیغمبر څومره مهربانه دی په موږ باندې دی که نه دی د قبر نه چې راپاسي اولنۍ خبر به څه کوي زما امت زما امت او په پولي سرت چې واوړي نو په هغه طرف په ولاړي څه به وایي اللهم سلم سلم یا الله زما امت بچ کو یا الله بچ کا او هر ځای کې به د خپل امت خبره کوي دا خو مخلوق دی دومره سخي دی نو چې هغه ذات به څنګه سخي هغه به بیا څنګه خلک د جهنم نه راوباسي. رب العالمین دی منګه زمونږ مور پلار
زمنگا خزی زمنگا بچی زمنگا خپل خپلوان زمنگا نیا نیکونا زمنگا ترونا و ماماگان او ترورياني مشران کشران اللہ دی طول پا دی مبارک مشکی دی جہنم دا اور نازاد کی. اصل دا حدیث سر پر رو تو سیاد دے دی لری پا گلاری دا خدا خواہ غیت تے خدا حدیث کسی دی اللہ تب گوری تا سنا غادي سب تکرد اسی ناشی اسی ناشی مخکت اللہ تب گوری کی جی حدیث تا کم زین روان شو صحابہ کرام تا پوسکو یا رسول اللہ مخبر رب تا گور دا غینا خبر روان شو خدا غینا ما دی بیا حدیث راولی دا غوگد حدیث دا شفاعت اغا چی خلق با آدم علیہ السلام پسی بیا پا بل پسی و بل حدیث براوانی آخری که بچا پسی راشی پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی براش دا من سر مخ کی بار بار تیر شوی پا دی کم دا پندیا تذکیر دا واللہ سر دا ملاقات بے حدیث روڑے دی دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارسل الى الانصاری فجمعهم فی قبہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا انصار را جمع کرو ایو خیمہ کی او بے اگوی تنسیتو کو دیوتو یصبرو حتی تلقو اللہ و رسولہ فإنی علی الحوض یہ نسیت تا وکی دیکھا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انصارو توی وی صبر بہو کئی صبر تردی چی دا اللہ سر ملاقاتو شی دا ملاقات پوری بس صبر کوئی او ما سر بم ملاقاتو شی فإنی علی الحوض او زب بحوض کو سرستاسو انتظار کوما دا انصار تی دا مدینی والا جی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدو دی انتظار پا کم زی کئی بحوض کو سر باندی با کئی ها قاری سب دائی بولی روڑ دلتا حدیث دیکھ اسی دی اللہ سر ملاقات ملاقات تکی یعنی اللہ سر ملاوی گو منگتون بیادا گور دا بل حدیث روڑ دیکھ اگدتو عادت دا شپیر دا ما سوسو پیر دا حدیث بیان کو پا دیکی دی ولقاؤکا الحق و یا اللہ تاسر ملاوی دا حق دی بی حدیث روڑ دا منگ سر مخی تیر شیر دا عدی بن حاتم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ما منکم من احد الا سیکلمه ربه پتاسو کی بدا ہر سری سر اللہ سکی خبری بکی لیس بینه و بینه ترجمان او پا منسکی با ترجمان نی ولا حجاب یحجبه او پا منسکی با پردم نی بے حدیث روڑے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی جنتان من فضہ دو جنت بد سپینو ضروری آنیتهما وما فیهما داغی لوخی سامان او چی سب کی دی اغبم دا سپینو ضروری و جنتان من ذهب او دو جنتون بد سرو ضروری آنیتهما وما فیهما با ایکی چی کم لوخی دا سری دا بم دا سرو ضروری وما بین القوم و بین ان ينظروا الى ربهم او نبی دا جنتیانو او دا اللہ پا منسکی چی دا اللہ دی مختو گوری إلا رداء الكبرياء مگر آغا سادر چه آغا دا كبرياء و دا لوئي سادر ده على وجهه چه پروت ته پا مخ دا اللہ بانده في جنة عدن پا دغا جنت کی چه همیشه دا پارا ده یعنی جنتیان او دا رب العالمین دا مخ دیدن کول دا دی پا منس کے فاصله دا سدا دا سادر ده چی دا رب العالمین پا مخ باندی پروت تے دا لویی او دا کبریائی سادر دے اللہ اکبر نبیہ بھئی او خرائشی چی رب العالمین با دوی در اخبر مخ کہہ رکی دا با آغا نعمتی چی جنتیانو نبا ہر سیرش چی کل اخبر رب وینی او سب بار بار تا استوے ما چی دا جنت تا صفات کا تفصیل نو ری دا غواڑے نو زمان بیانونا دا جنت طرف تا سفر نو نیت ابن القیم اغا اشعار دا امام ابن القیم اغی که منگا شرح کردی دا آر خبر پکی را غلی دا غوا ہو رئی
به حدیث راوړی دی، حدیث نه ثابت کو چې الله مخته کاته، به حدیث راوړی دی عبد الله بن مسعود رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی من اقتطع مال امرئ مسلم بيمين كاذبه وكذا چاچی د مسلمان مالو خوړو په دروغو د دروغو په قسم سره ډیر دي چې کله کې نن سبا قسم خو د دې ذکر لګه ډوډۍ چوخري تسر یعنی نه پر پیږي نه یریږي و ډېری کوئی په الله مې دې قسم په قرآن بلس کی چا چې په دروغو قسم خوړو او د یو مسلمان مالی بي وو وادي وریخه لقي الله وهو عليه غضبان د قیامت پر ورځ به الله ته مخامخ شي په داسې حالاتو کې چې الله به ورته په سخت غوسه کی د حدیث اصل دې دپاره چې دې به سي په سخت الله به ورته په سخت غوسه کی کله چې ورسره دا انسان میلاو شي نو چې سخت غوسه کی دی نو رحم به پرې کوي به خو به سخت عذاب ورکوي اصل د حدیث دې پر وړو کله چې الله سره میلاو شي به حدیث راوړی د ابو هريره رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة دري قسم خلق دي الله بوسر خبري نكي ولا ينظر إليهم ونبو تقوري رجل حلف على سلعة لقد أعطي بها أكثر مما أعطي لقد أعطى بها أكثر مما أعطى وهو كاذب یو سړی قسم خوري په دې خبره باندې سامان خرڅوي وایي په دې خو ما ته دومره دومره میلاو شوي دی او دومره پرې وته نه یي میلاو شوي دروغ وایي او یې مطلب دا دی چې په دومره دومره مې اخیستی دی ګورې او دې دروغ وایي په هغه مرې نه اخیستی زما دا خبره به ورسوي دې تاجرانو ته دې دکاندارانو ته ځکه چې د هغوی غټه خبره هم دقه ده زمون په ملکونو کې یادوم دلته دومره نه سو جالته دي د قسم نه علاوه د هغوی بل کار نشته دی سړي ته به الله نه ګوري او نه به ورسره خبرې کوي ورجل حلف على يمين كاذبة بعد العصر ليقتطع بها مال امرئ مسلم او یو سړی دی په دروغو قسم وخوړو د مازدیګر د منځنه بعد د دې دپاره چې د یو مسلمان مال وخوري ما ذکر دا قید به کولی ورغو مجھے ما ذکر کہ اکثر دی دنیا دا قصه روانه گرما گرمی کنه تجارتی په دغه ټیم کې خلک زور ور کی دی دنیا لسم ازم یو مرګره او قصه کولی یو ټیکدار سره تلو مو ټیلونو دا کاری کو و ما خام دی بانک دی لک تیم پاتی شو او اغا دی بسکی دو نمنا غستو و ما ولی دا سیمت پا جوڑو ول ابا می ولی راوڑو نوی و ما اتی جایجی سمدور بسکی نوی ما تیوی چی دی تیم کی چی دی سیمتو کم خونی گی نه او دی کار دی تا پوس مکو راوڑو بی خونی وس را پری خود تاوی زیو نو دی ما زگری که سبحان اللہ دا خلق طول پا دی لکدی سیو یو قسم هر سړی بس په دنیا ورته شي بیا خصوصا هغه وخت کې یا هغه کلو کې چې هلته د دوکانونه دي ماښام سره بند شي مارکیټونه بند شي هلته خو بیا څه مال جوړ شي اخري وخت یې که نه هر سړی کوشش کوي چې مال خرڅ شوی هر سړی کوشش کوي چې ما څه واخیسته نو دې ټیم کې خلک دروغ ډېر وایي ورجل منع فضل ما دغه پښتنو لپاره دا مسله ډېره اهمه ده او وایي کم سړي چې د ضرورت نه زیاتې اوبه هغې بندې کړې په خلکو باندې زما د کوی نه به څوک اوبه نه وباسي بس خط زمونږ د دې پیپ نه به څوک اوبه نه څکي اوبه یې بندې کړې نه کې دته دومره ضرورت نه و دته خو لږ غونته کې ضرورت وادي وریخه فيقول الله يوم القيامة اليوم أمنعك فضلي كما منعت فضل ما لم تعمل يداك
نن بدبانی زبن کا مخبل فضل او رحم لکا سنگ چی تا بن کڑی وی زما پا بندگانو بندی اوبا آغا اوبا چی اغسطالا سنم نوی پیدا کردی خو ما پیدا کردی اوبا یو سڑے بندی کن شتیدی سی کنی شتی بندوال والا پا مخید اغا جاخی زمانگ اوبو لبند رایزی زمانگ دغل بند رایزی کئی اولی دی چی تا دانه دی رواغ است دا منی دا بلی میوی دا بل سب دا خبر با دوم رو اگده شیو دا سنگ و دا ولی او دی پتوله چی ورشی دی پتو که چی گرزی طول دا اقلی سرم سو غنی اگدی سو کانی برا بری سو یعنی هر سڑه لگی یو لار بنده لکه دی که با خلق تنگ شی دا غنی با گیم اگده چی دا زنانه با اوڑی را اوڑی پا دی پتو که زنانه گرزی زی کورونو تا زی پلانی زی دا نه دا بندو دی خلقو دا قیامت پر سحالی چل اللہ بندگان دمرا تنگائی دا موری دو گنا اللہ با پی سب بن کی خپل رحم او فضل او کرم با پی بن کی پی دا غینا با دی حدیث را وڑی دی دا واضح دی چی سلور میشتی حرمت والا دی او دولس میشتی بکال کی دا حدیث منچا تیر شوی کنی بی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا پوسو کوئی تا کم میاشتا دا کم ورز دا حج پا دوران کی ہاں پا دیکھ ایک اور منز کی داوی لی دی وَسَتَلْقَوْنَ رَبَّكُمْ او تاسو ملاوی گئی دخپل رب سر امام بخاری اصل کی دیزی پر دارا وڑے ہیں بابو ما جاء فی قول اللہ تعالی وَيَنَادَ اللَّادَ اِنَّ رَحْمَتَ اللَّهِ قَرِيبٌ مِّنَ الْمُحْسِنِينَ رحمت دا اللہ نجدی دا چاہتا خیستا عمل کون کتا اللہ دی منتنسب کی بی حدیثی را وڑے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگا نوسے چی بزن کدن کیو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا آخر کی سوی سعدتا انما یرحم اللہ من عباده الرحما اللہ رحم کی پر حیمانو باندے دا خلق تھی کنا خیستا عمل کون کی دی ذکر دا اللہ رحمتوں پا دوی را وری امام بخاری وی کر رحمت تی پا کاری نبیزن پا خیستا عمل کون کو کی کہا اب بلے دیتے میں ثابتے چیدہ اللہ یو صفت تے جاغ رحمت را ورئی پخپلو نیکانو بندگانو باندی بے دی بلے حدیث ترہ شیدہ دی ناشنا حدیث تے ابو حریر رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا اختصمت الجنت والنار الى ربیہما جنت و جہنم دا اللہ پا دربار کے یو بل سر پا جگڑا شو دا دلیل لیجی جنت و جہنم وز شتی فقالت الجنن جنت دوی یا ربی ما لها لا يدخلوها الا ضعفاء الناس و سقطوهم یا اللہ سی چل لے یعنی دی جنت ویجی ما لا سی چل دا سی چل لے چی ما تا طول کمزور رازیو طول غورک ہونتے کی خلق رازی وقالت النار یعنی اوثرت بالمتکبرین او جہنم ہو گرہ ما تغطول اغا متكبرين رأيزي غرر خلق رأيزي اللہ ورتوئی جگر مکوئی ووری جنت تیوئی انت رحمتی تزما رحمتی کنا ذکر غطا کی کمزوری کسائن وقال للنار و جہنم تیوئی انت عذابی تغزما عذابی اصیب بکی من اشا پتا باند غزا عذاب ورکوما او بیوتا اللہ دوی تاسو دوانا بزرده کوما جنت بڑک شی جہنم کی او بی اللہ خپل قدم کی دی اغبوی قط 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 یا اللہ نورنا یا اللہ نورنا دا مسلمہ کی تیر شو کر بی حدیث سرور دا اگر نبا دا انس بن مالک رضی اللہ دا اللہ دا رحمت مبارک کی خبر دکن لیصیبن اقواما سفع من النار بذنوب اصابوها عقوبتا وی باز کسان آگئی چی آگا با دی جہنم سم سیزیلی سکروٹی بیتی جوڑی کری لگنہونو دراس ثم یدخلوهم اللہ الجنہ اللہ بے جنت تبوزی پا آخر کی بفضل رحمتی بخبال فضل و رحم سر یقالو لهم پا جنت کی بدوی تو ویلے کی گی الجہنمیون در دوی لقب تیز کی دا بلکل آگا خیری درجو کی دوی تو بسے ویلے کی گی الجہنمیون بیت آگا جہنمیان دیر آگلی چی باب قول الله تعالى
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا. الله ده زمك وسمانون نولي دي ها تي ونخوزيجي ده الله سبحانه وتعالى تاقته وصفته بيغا حديث را ولد چې اسمانونه په یو ګوته کې او ځمکه په یو ګوته کې تیر شو مسل کنه تصویر کې کو دی وی خو سیدا ګور اخري درسونه دي او بیا پته نه لګي د مرګ جون هیڅ پته نه لګي کې دي چې د زمنګ یستا یا زما د امام بخاری دی کتاب ته اخري ناشته یې دې څه پته نه لګي. باب ما جاء في تخليق السماوات والأرض وغيرها من الخلائق. الله دا أسمانون وزمكي بيدا كريد ودا نور مخلوق وهو فعل الرب تبارك وتعالى وأمره. أو دا زمك وزمانون دا بيدا إيش دا الله فعل ودا أمر دي. فالرب بصفاته وفعله وأمره بس الله جلي دخبل الصفات ودلاسة دخبل الفعل ودخبل الأمر دلاسة خالق ما غدي وهو الخالق أصل خالق غدي أغجر ولو والدي المكون غير مخلوق أو بخبل جلي سدي ها بخبل غير مخلوق دي وما كان بفعله وأمره وتخليقه وتكوينه فهو مفعول ومخلوق ومكون أو شيء يجي الله بأمره أو ده الله ببيدايش رب بيدايش يعني الله وتأمر كده يجي بيدايش ناخو بمخلوق تام. بديزي كي إمام بخاري ورد كي باسل كي أغدا ده. كي الله خالق ده. نودي خالق كي كم صفات تي. أغبا سي. أبا خالقي كمخلوق بي. هذا خالق صفات دي الله بشان دي ناس مخلوق نيس جدا خوني دي يوداد دوما امام بخاري په قدريه باندې او په جبريه باندې رد کوي د دو فرقي دي د تقدير په باب کې گمراه شوي دي زره تقدير مسله حاصل ذکر کومه او لګو غو تکيدي التقدير په باب کې دري فرقي دي قدريه جبريه ها او منغا اهل السنه والجماعات أهل الحديث فمنسكي جبريه داوي ويهر شيء بدي دنيا كي يو تي سدي دا الله كي ودا غناونه جي دا انسان كي دا بيسو كي دا بي الله كي يعني مجبور دي زكا دوي جبريه ويلي كي قدريه سوي ويننا هر سي انسان بخبل مرزي كي بلکہ اللہ تا خود انسان دا عمل آل پتہ ہو لگی چی انسانی ہو کی مخینا تی خبرو ملے نو دا گوی دا مطلب دے چی طول اختیار دے انسان دے دوی چی طول خبر دا اللہ دا او انسان مجبور دے ہر سے پی اللہ کے پا منس کی حق پرس مومنان دی وی تاسم پا غلط ہے تاسم پا غلط ہے اصل مشیت دا اللہ چلی گی او دی انسان لم اللہ ارادہ ورکڑی دا مشیتی ورکڑی چاگر دا اللہ دا ارادی لاندی دا زکر خواہ اللہ دا تپوس که اللہ دولار خولی کنی دی ہاں النجدین دولاری دا دولاری طولی خولی دی خوچی دی پاکی خپل مرچی دا سوی لمن شاء منکم ای تقدم او یتاخر سوک چی مخی که دا غوڑی جنت مخی دیشی سوک چی شا تا پاتی که دا غوڑی جہنم کی پاتی دیشی سوک چی پاتی که دا غواری یعنی دا انسان ہوئی وی رادش دی انسان مجبور ندی چی منگ بے گناہ دو دا بوئی جی را دا خو اللہ را بانی اکڑا دا انسان خپل ارادش دی اللہ بے پا غیرانی سی خو دوم را دا چی دا انسان دا اراده دا چا دا ارادی لاندی دا دا اللہ دا ارادی لاندی دا بیا پا دی که اگا حدیث رولا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا شپیر پاسی دو عبداللہ بن عباس و دا ایتون و ان فی خلق السماوات والارض یعنی اشاره دا دغیتا چیر طول مخلوق دا اللہ دے. باب قوله تعالی ولقد سبقت کلمتنا لعبادنا المرسلین تیزی کہ دا خبر ثابتی اللہوی زمنگ خبر زمنگ خبر اغمخ کی منگ دیشی کری دا اللہوی چی زمنگ دا پیغمبران دوی با میشه کامیابی و دوی با زوروری اللہوی دا خبر ما مخ کی ندیشه کرد
دیزی که امام بخاری رحمه الله الله کلام ته اشاره کوي چې الله خبرې هم کوي، او بل دا چې د الله دا خبرې دا صفات دا داسې دي چې دا صفه ذاتي هم ده او صفه فعلي هم ده. چا ته دا یاد دي که څوک مدرسو کې پاتې شوی؟ صفه فعلي او ذاتيه. صفه ذاتيه څه ته وایي؟ چې د الله په ذات پورې همیشه نښتي، لکه یو صفت چې الله کې همیشه دی. حي ژوندی دی، دا صفت ذاتي صفت دی، د الله په ذات کې دی. بل علم، علم همیشه صفت نه دی. لیده سمیع بصیر، تاسو اسی سوچ کی کنه کی سوچو کی خواسی بنده باندې دغه راغی چې ابو سو وای اوس سوچ بگو که دیر شی صفات دی. صفه فعلیه هغه صفت ته وایي چې د الله صفت دی خو چې کله الله وغواړي کوي یې. مثال باران راورول یا دین بل واضح خبرې کول، خبرې د الله صفت دی که نه دی؟ خو په مخه یې کوي، لګیا دی نه چې کله یې وغواړي کوي یې. خباس صفات دي شي چې هغه ذاتي او فعلي دواړه دي، لکه اصل هم په الله کې دغه دي همیشه دپاره، او چې کله وغواړي کوي لکه خبرې رحم شو. او داسې نور ډېر دي بیا، دا خبره به رانه اوږده شي او مختصر کوم ځکه چې زه یم چې سبا دا کتاب ختم شي. نو په دې ځای کې امام بخاري د الله سبحانه وتعالی دې خبرو ته اشاره کوي چې الله سبحانه وتعالی دا خبرې چې دي د صفات افعالو کې دي چې کله الله وغواړي نو کولی شي. داسې نه چې بس په الله یو پیر خبرې کړې نورې پرې بندې دي، چې کله الله وغواړي نو خبرې به کوي. بیا ګوره هغه حدیثونه یې راوړي دي چې الله به د قیامت په ورځ دا وایي او الله ویلي، ټول دا ثابتوي چې الله چې کله وغواړي نو خبرې کولی شي. باب قول الله تعالى إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. دلت الله ده أمر خبره كريد چه الله كلا أمرو كي نو پا كلمة ده كن سر چه ده مخلوق پیدا كي. ما دلت ده ثابته چه ده كلمة ده كن ده ده الله خبره ده كنه ده كن ده الله خبره ده كنه ده خدا كن مخلوق ته خالق ده، ده خالق صفت ته هو مخلوق نشو كنه. دا کن چې د کلمه د کن دا خو د الله صفت دی، نو دا خو دغه نشو کنه خالق نشو کنه مخلوق نشو کنه. او که چېرته مخلوق دی ورته ووایي نو د مخلوق نه مخلوق پیدا کی نه پیدا کی. باقي دا باب چې دا واضح دی، انشاءالله سبا به شروع کوو د قل لو كان البحر، باب قول الله تعالی قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي. د دې ځای نه به شروع کوو، او ما ته ښکاري چې بیا موږ سره پاتې دي څو حدیثونه. السيده الديزنا بالضبط منت يوصل يو حديث باتي تقريبا يوصل يو حديث يوصل دوا دب ان شاء الله سبا ختمو. الله سبحانه وتعالى بمطول بن اخبل خاص رحمك. هذا والله اعلم، وصلى الله على نبينا محمد ملقر.